د چا په زړه کې چې په سوونو په زرونو حاجتونه دي یا مشکلات دي یا نور څه مسائل دي او دا غواړي چې دا دي الله زما حل کی زما حاجت دي الله پوره کی زما دا مشکل دي الله رفع او فرته کی نو د دې لپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بهترین او مزیدار عمل ښودلې چې په هغې سره الله پاک زموږ ټول حاجتونه او ضرورتونه پوره کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من كانت له حاجة إلى الله نچاچ حاجة و ضرورت راشي الله تا يو حاجة راشي لس حاجة راشي سل حاجة راشي أرسمنا حاجتنا أو إلى أحد من بني آدم يا پو بني آدم كي چاة حاجة و ضرورت راشي دا سڑي دي سشلو كي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي أول نمبر دا سڑي دي فليتوضأ دا سڑي دي ودسو كي وليحسن الوضوء أو خمز دار أو خخيستا ودستي وكي ثم يصلي ركعتين او بيد دا سړی دوه رکعت نفل وکي او ثم يثني على الله بيد دا سړی دریم نمبر د الله ثنا او د الله تعریف بیان کی سلورم نمبر وليصلي على النبي دا سړی دی به رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود وای پنځم نمبر ثم يقول او بيد دا سړی دا کلمات او دا دعا وای چې لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم أسألك ألا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا حما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها لي دا كلمات أو دا دعاء دي أو بترمي ابن ماجه وسردسي دي ثم يسأل الله ثم يسأل الله من امر الدنيا والاخره ما شاء بيد الله نو غواړي د دنیا او د اخرت چې څومره ضرورتونه دي څومره د وسی دي څومره ارتفیخ دي دا ټول د الله تعالی دی کې الله تعالی پیش کی فانه يقدر دا ټول بول الله پاک ورکی آسان عمل له آسان طریقه ده او زموږ استاد دا عقیده ده چې کومه طریقه مون ته رسول الله صلی الله علیه وسلم خودلی د کوم کار د حل او د مشکل د حل لپاره ناغه رښتینی طریقه ده هغه سچا او پاغي منظم عقیده او هغه منظم ایمان دی چې هغه طریقه موږ تاسو وکړو الله پاک به زموږ ټول مشکلات او زموږ ټول حاجتونه ان شاء الله پوره کړي.